السلام علیکم زین سید صاد، امید لرم چې ټول به خی او د ژوند په مزو کې بهی. یاره نن داسې بیا لږ د انګلینډ کې چکر و، داسې ګرځو را ګرځو. دا زموږ د مشر ځي لږ شاپینګ ته، که نه مشره؟ څه کې چېرته روانې دی وخت کې؟ ټیسکو پورې لږ ورځو. ها، نو لږ شانتې ته به وکړو. نه ټیسکو کې څه وي چې ټیسکو ته ځي؟ ټیسکو نه بس دغه څه وړه موړه څه پی مئی واپس انگلینڈ والا. ہاں تصویر انگلینڈ جون بار رکھے کھلے جون دے. ہاں بس خیال اچانک بدر باندھے علاج ملاج دچا ضرورت ہی نہ ہوتے. راځي دلته تاسو سره نږدې دی بیا خې ډاکټران په جن ګلوشتا تاسو اوس ډیر تعلقات په چا کې څه مسله وي یا سي میډیکل پوینټ اف ویو سره موږ سره رابطه کول شي که خا او کوم میډیکل مسله نه نو بیا دلته کې څه کې میډیکل مسله نه. ها صحیح صحیح. ها خو نه ځا لا د خیر کې نو تاسو خو ځي انت نو اوس پردوس تا اوس پردوس سم ته زو په ګاډي کې زو. ها چې ما دا ګلره کاو کنه 12 نه پته نه لري. ها کنه داستا فردوس. لے لو لے لو، کوئی بات نہیں. تا تا پکیرے کا پل سیکشن معلوم نہیں. ہاں اوچت کر اوچت کا بس تش پہی بوڑو کنا کو پل سو سر ہوڑے سر پہی بوڑو نمائی کے دیشے تا اکثر نور سیکشن ہو گیڑے کر دی را گر دی. ہاں وہ نہیں نس نور کو شو کرنے برابر دی ار ٹولا بس اس تو دا شوقی چاکلیٹ پڑتے تھی تو مڑے گی نا چاکلیٹ. سکے ڈسکاؤنٹ کر کو مکس فروٹ کیا تھا ڈسکاؤنٹ کر رہا پیو باندھو دو پیو دو پیو. ہاں پیو پہ پاو کیو ہوا نہیں ہوا دے پسو ملا 2.18 1.8 صحیح ہے کہ نہ مطلب 1.18 ہے تو
هلکه داغه داغه واغه آیسکریم چې دی پکې خوړلې غړومې ځل تکه مې اوپر ما سټرابري وره بدل چې راغلی وته خپل خلاص کړو چې پیدل وو نو تم پیاده نه راځي نو بس یوازې خپل نه پی پیدل باندې یوازې راځي لکه ته څه چې څوک د سره راځي تا سره کوم چې تر سره نه بیا خیر ده خزر لا دی خیر وکړي انا ستاله نه کی زه راغم یو شاپور اٹھاو کا تو ته بس راو رسید کوټه د خیره بس الګ وانت سودا مراله مشر جی سے بھی ہے یار یخنی می کی گینن تم نے یخنی پوچھتے ہیں مشتے اب میں تو خاص پڑ رہے ورشے بل خیر انشاءاللہ بلا راستہ بلے سن سن دیر کی در یو کے انشاءاللہ بیا بہت تے ہے چارا بیا مشہور شی راغلی نہیں بیا دا خیر چے تیاری دا گئی ترماس پروت تے بس دل تا دام جی انگلینڈ کے خیال دے میاں سے لا راغله نه بیا ته چه تیاری بس زه ته اوس سودا خپل منزل مقصود ته ورسوم تیار نه ورم نه خو اوس اوس په کې رڼا هزار څه په خپل ځای کا چمه ته خپل ځای ته ورسوم پی م خپل پای نه نه اوف تا وګوره دی خو چې بندو وځي ته بل ملک ته بل دنیا دلته ګوره زیاته یخنی زه راځه چې تیار دي بس چیخ بوته اوس کې نو بس له خیره راغلو کور ته ځانه مرو سودا څه لږه ډېره سودا مو هغه شته بس به دا سامان کیږو او بیا ګورو زه خو بارم چېرته چکر ووهلو غني حاجي صاحب پیژنه ځم